والدین و حقوق. قدر منوردن کوستا سپام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د والدین او د حقوق خبرونه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو رختيا أو خوشالي دا پاك ربنا غالم ودي هيلة چه دا صحات أو عافيات جامع پرتان ولري أو خوشالي مو ببرخوي. دا زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم حقوق والدین یا د مور و پلار حقوق. الله رب العزت په سورة لقمان کې فرمایي ووصینا الانسان بوالدیه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامین ان اشکر لی ولوالدیک إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله رب العزة فرمي چه منگ انسان تا د مور و پلار په اړه ټینګار وکه چه د هغوی خدمت او اطاعت وکړي، ځکه چې هغوی په ځانګړې توګه مور د ده لپاره زیاتې سختۍ تیرې کړي دي. د ده مور د کمزوري د پاسه کمزوري وزغمله، ده یې په ګیډه کې وساته او دوه کاله یې ده ته شیدې ورکړې. په دې ورځو کې هم مور د ده هر ډول خدمت کوي او پلار هم د خپل وس موافق بار پورته کوي، ځکه نو منگ له خپلو حقوقو سره یو ځای د مور و پلار د حقوقو د ادا کولو حکم هم وفرمایه. چې ته زما او د خپل مور و پلار شکر گزاری وکړه، د ټولو زما لورې ته بیرته راتلل دي، او که هغوی دواړه پر تا زور راوړي چې ته زما سره هغه څه شریک وګرځوي چې ستا سره د هغه په اړه هیڅ دلیل نشته، نو ته د هغوی وینا مه منه او په دنیا کې له هغوی سره ښه چلند کوه او د هغه چا په لاره ځه چې زما طرف ته یې رجوع کړی وي. بیا ستاسو ټولو زما طرف ته راتلل دي، بیا به زه تاسو ته ټول هغه څه وښیم چې تاسو کول. همدارنګه الله رب العزت په سورة عنکبوت کې فرمایي ووصینا الانسان بوالدیه حسنا وان جاهداك لتشرك بی ما ليس لك به علم فلا تطعهما الی مرجعكم فانبئكم بما كنتم تعملون. الله رب العزت فرمایي چې موږ انسان ته له خپل مور او پلار سره د ښه چلند کولو حکم ورکړی دی، او له دې سره مو هم دا ورښوولی دي که هغوی دواړه پر تا باندې زور راوړي چې ته داسې شی زما سره شریک وګرځوې چې د هغه پر معبود کیدلو ستا سره هیڅ دلیل نشته، نو د هغوی خبره مه منه. ستاسو ټولو زما طرف ته بیرته راتلل دي، هغه وخت به زه تاسو ته ستاسو په ټولو کړو وړو خبر درکړم. نو قدر منو اوریدونکو، الله رب العزت وفرمایل چې موږ انسانانو ته د مور و پلار په اړه تاکید کړی او ورسره د مور و پلار د تکلیف او سختیو یادونه هم کړې ده چې هغوی د اولاد لپاره په ځان زغمي. تر ټولو لوی تکلیف او زحمت په مور راځي چې د حمل په زمانه کې مخ پر کمزوري روانه وي او د کمزوري د پاسه کمزوري زغمي، بیا د زیږیدو وخت هم ډیر کړاو من وي او په دې وخت کې مور ته ډیر زیات تکلیف وي، لکه څنګه چې الله رب العزت په سورة احقاف کې فرمایلی دي حملته امه کرها ووضعته کرها. تر حمل او د حمر تر زیږولو وروسته د پالنې مسئله مخې ته راځي. پلار کار او کسب کوي او خپله ګټه کور ته راوړي، او مور د کور دننه په پالنه او روزنه شروع کوي، خپل ماشوم ته پی ورکوي، په ګرمي یخني درد او تکلیف کې لازم تدبیرونه نیسي. کله چې اولاد ناروغیږي نو په مور و پلار خوب حرامیږي، په غېږ کې اخیستی وي او مور و پلار ویښ خپل اولاد ته ناست وي. او حتی په ځینې وختونو کې ماشوم د مور و پلار په غېږ کې وي، کله ډاکترانو ته او کله حکیمانو ته ورځي.
او ځینې وختونه داسې راځي چې دا ماشوم د خپل مور په غېږ کې او د خپل پلار په غېږ کې البته بولې کوي، خو د هر څه مور و پلار په ورین تندي باندې زغمي، په بستره او جامو پلیتي کوي، د مور او پلار جامې له پلیتي نه ورډکوي، هغوی وینځي او ټول تکلیفونه زغمي. د دې محنت او مشقات سینه ښکاره ده، شکرګزاري یې په کار ده. اما ځینې داسې بدبخته اولاد هم شته دی چې د خپل مور او پلار دا ټول تکلیفونه هیروي، د مور و پلار په وړاندې درېږي، مور و پلار زوروي او د خپل مور و پلار ته بدې ردې وایي. تر ټولو لوی احسان د الله رب العزت دی چې هغه وجود وروبښه، او بیا د مور و پلار چې هغوی د پاللو په اوږدو کې مصیبتونه او سختۍ تیرې کړې. ځکه الله وفرمیل انشکر لی ولوالدیک، ته زما او د خپل مور و پلار شکرګزاري وکړه. لکه څنګه چې د الله شکر یوازې په ژبه سره د شکر د لفظ په ویلو سره نه ادا کیږي، بلکې شکر په ټول ژوندانه کې په ظاهر او باطن سره د احکامو ترسره کولو نوم دی، همدغه ډول د مور و پلار شکر د هغوی په اړه په کوکو خبرو کولو سره او د هغوی په صفت کولو سره او د هغوی په تکلیفونو په اقرار کولو سره نه ادا کیږي، بلکې د مور و پلار په فرمانبرداري او په ځان او مال سره د هغوی په خدمت او د هغوی له نافرمانی څخه په ځان ساتلو سره شکر ادا کیږي. له حضرت حسن رحمه الله څخه چا پوښتنه وکړه چې له مور و پلار سره ښه چلند څنګه کیدای شي، هغوی وفرمیل چې ته په هغوی خپل مال مصرف کړه او هر هغه حکم چې هغوی تا ته درکړی هغه عملی کړه، هو که د ګناه حکم درکړي نو هغه مه منه. الله رب العزت د مور و پلار د شکر ادا کولو حکم ورکوي، ویل انشکر لی ولوالدیک، او وی فرمایل چې مور و پلار که هر څومره محسن وي تر الله تعالی ډیر نه دي، که مور و پلار له الله تعالی سره د څه شي د شریکولو حکم درکړي او نه یوازې حکم درکړي بلکې په تا زور راوړي، نو بیا هم په دې هکله د هغوی اطاعت او فرمانبرداري مه کوه. الله رب العزت په صورت لقمان کې په واضح توګه دا خبره وکړه، او بیا د عنکبوت په صورت کې په دویم ځل هم تکرار کړه. که مور او پلار د کفر او شرک خبره تا ته نه کوي بلکې د الله تعالی د بلې نافرمانی حکم وکړي، مثلا د فرض مانځه، روژې یا فرض حج له ادا کولو څخه مخنیوی وکړي، یا په واده کې د سازونو او د سروزونو د غږولو حکم وکړي، یا د حرام خوړلو حکم وکړي، نو د هغوی د حکم د منلو هیڅ گنجایش نشته، بیا هم دلته د پلار خبره مه منئ. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وینا ده، لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق، یعنی د خالق په نافرمانی کې د هیڅ مخلوق فرمانبرداری نشته. که مور و پلار وی، یا پیر او مرشد وی، یا استاز وی، یا د بلې مرتبې سختن وی، د هغه اطاعت او خبره منل صرف په هغه صورت کې دی چې په هغه صورت کې د کائنات د خالق نافرمانی نه وي. د هیڅ یو مخلوق د حکم منل په هغه صورت کې چې په هغه کې د الله فرمانی وی په هیڅ حالت کې جائز نه ده. الله رب العزت یاو فرمایل و صاحبهما فی الدنیا معروفا، یعنی په دنیا کې له مور و پلار سره ښه ملګرتیا وکړه. مطلب دا دی که مور و پلار په سمه لاره نه وي، کافران یا فاسقان وي، او تا هم خپلې لارې ته وربولي، نو د هغوی فرمانبرداري او موافقت خو مه کوه، لیکن له هغوی سره اړیکې هم مه پرې کوه، بلکې بیا هم له هغوی سره خپل ښه چلند ته دوام ورکړه او په خدمت کې کمی مه راوله. په آخرت کې به هر یو د خپل عمل او عقیدې میوه بیا مومي. په دنیا کې ښه چلند کول تر دې منحصر نه دی چې مور و پلار مسلمان وي او متقی او پرهیزګار وي. د اسماء بنت ابی بکر رضی الله تعالی عنها بیان دی، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې له قریشو سره د صلح تړون کوه، هغه مهال زما مور مدینه منورې ته زما کره راغله. په دې وخت کې هغه مشرکه وه. ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړ، ای د الله رسوله، زما مور راغلې ده او هغه هیله لري چې زه ورسره مالی مرسته وکړم، په دې هکله تاسو څه وایئ؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل، هو تاسو له هغې سره صلې رحمی وکړئ، یعنی هغو سره امداد او مرسته وکړئ. له دې نه معلومه شوه چې په خدمت او صلې رحمی کې د کوتاهی نه کوي، که څه هم مور و پلار مشرک وي. البته د هغوی په وینا یا د هغوی له ویناو پرته د هغوی باطل مذهب او باطل لار نه خپلوي.
حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه فرمایی چه دا آیت و این جهداک علا ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما، هغه به ویل چه دا آیت زما په باره کې نازل شوی دی. چه واقع دا وه، ما له خپلې مور سره ښه رویه کوله، کله چې زه مسلمان شوم نو هغې راته وویل ای ساده، دا نوی دین چې تا اختیار کړی دی، ته دا نوی دین یعنی اسلام پرېږده، کنې زه به نه څه شی وخورم او نه به څه وڅکم تر هغې چې مړه شم، او خلک به تا ته دا تڼه درکوي او وایي به چې ای د خپل مور قاتله. ما ورته وویل مور جانې ته داسې مه کوه، ځکه چې زه خپل دین په هیڅ ډول نشم پرېښودلی، تر دې وروسته زما مور یوه ورځ او یوه شپه خوراک ونه کړه چې له امله یې د لږې او تندې او ضعوف تکلیف په ښکاره توګه په هغې کې ښکاره کېده. بیا یې یوه ورځ او یوه شپه بله خوراک هم ونه کړه چې له کبله یې نوره هم په تکلیف شوه. دریمه ورځ هم په لږې او په تنده باندې تیره کړه چې په دې سره حالت بیخی خراب شو. کله چې ما دا حالت ولیده نو عرض مې وکړه چې مورجانې تا ته معلومه ده په الله قسم که ستا سل ساګانې وي او هر یوه سا دې یوه یوه ورځ ووزي، بیا هم زه خپل دین نه پرېږدم. نو که دې خوښه وي خوراک وکړه او که دې خوښه نه وي مه کوه. حضرت سعد رضی الله تعالی عنه فرمایي زما په دې ویلو سره هغې خوراک شروع کړه. نو د مور و پلار اطاعت او فرمانبرداری دا په هر مسلمان باندې لازمه ده چې مور و پلار خدمت وکړي، حتی که مور و پلار فاسقان او کافران وي بیا هم خدمت په تا باندې لازم دی. خو د هغوی خبره چې تا شرک او کفر ته اړ کوي بیا به منلو ته نه تیارېږي. الحمدلله موږ او تاسو په اسلامي ټولنه کې ژوند کوو، په اسلامي کورنۍ کې ژوند کوو، مور و پلار هم مسلمانان دي، هغوی موږ ته د اسلام روزنه او تربیه راکړې، نو ولې به د خپل مور و پلار خبره منه منو؟ ولې به د هغو ویناوو ته نه متوجه کیږو؟ او که خدای مکړه د مور و پلار په ځورونه باندې موږ او تاسو شروع وکړه، د هغو حقوق موږ او تاسو ونه پیژندل، نو کله به هم په دنیا کې کامیابه نه شو او نه په آخرت کې. که غواړئ چې الله عزت د دنیا او د آخرت درکړي، صرف راضی د دنیا او د آخرت نصیب شي، د خپل مور و پلار خدمت وکړئ، هغه حقوق چې مور و پلار یې په تاسو باندې لري هغه په خپل ژوند کې عملی کړئ، دا د کامیابی لاره ده. نور به مو قدر من اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروست صبر مې تمام شو نور پرېنې خودونلکور څوک قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې اومنئ. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي سألت النبی صلی الله علیه وسلم ای الاعمال احب الی الله، قال النبی صلی الله علیه وسلم الصلاة لوقتها، قلت ثم ای، قال بر الوالدین، قلت ثم ای، قال الجهاد فی سبیل الله. رواه البخاری. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایی مال رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه پوښتنه وکړه چې په ټولو کارونو کې الله رب العزت ډیر خوښ او ګران کوم کار دی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل په خپل وخت لمونځ کول، ما عرض وکړه بیا کوم یو عمل؟ الله تعالی ته په ټولو عملونو کې محبوب دی. رسول الله فرمایل له مور و پلار سره ښه چلند کول، ما عرض وکړه بیا کوم عمل د الله په وړاندې تر ګردو عملونو محبوب او خوښ دی؟ رسول الله فرمایل د الله په لاره کې جهاد کول. په دې حدیث کې رسول الله دا ارشاد فرمایه چې د الله په وړاندې تر ټولو محبوب عمل په خپل وخت لمونځ کول دی، او تر دې وروسته تر ټولو محبوب عمل دا دی چې انسان له خپل مور و پلار سره ښه چلند وکړي. بیا یې په دریم نمبر کې جهاد فی سبیل الله فرمایه. معلومه شو چې د مور و پلار سره ښه چلند کول د الله په لاره کې تر جهاد کولو هم پورته دی. چې مور و پلار دستانه ناراضه وي نو هغه نیک عملونه چې ته کوې هغه به تا ته ګټه در ونه رسوي. همدارنګه حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي قال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من احق بحسن صحابتي؟ قال امك. قال ثم من؟ قال امك.
قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك وفي رواية قال أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك ثم أدناك ثم أدناك رواه بخاري ومسلم. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای چې یو سړی له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه وپوښتل چې په خپلوانو کې زما د ښه چلند کولو تر ټولو ډیر مستحق څوک دی چې زه هغه سره ښه چلند او ښه رفتار وکړم. د دې په ځواب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ستا مور د ښه چلند تر ټولو ډیره مستحقه ده. سائل بیا وپوښتل چې بیا څوک؟ رسول الله وفرمایل ستا مور. هغه بیا وپوښتل بیا څوک؟ رسول الله بیا وفرمایل په درېیم وار چې ستا مور. سائل عرض وکړه بیا څوک؟ رسول الله وفرمایل چې ستا پلار. او په یو روایت کې دی چې رسول الله د مور په اړه درې ځلې وفرمایل چې هغه ستا د ښه چلند تر ټولو زیاته مستحقه ده. او وروسته یې د پلار یادونه وکړه چې هغه تر مور وروسته د ښه چلند تر ټولو ډیر مستحق دی. بیا یې وفرمایل چې له پلار څخه وروسته په خپلوانو کې څوک تر ټولو ډیر نږدې وي له هغه سره ښه چلند وکړه. او تر دې نږدې خپلوان وروسته چې څوک په خپلوي کې تر نورو ټولو نږدې وي له هغه سره ښه رویه وکړه. په دې حدیث کې د ښه چلند تر ټولو ډیره مستحقه مور رسول الله ښودلې ده، ځکه چې هغه په حمل، زیږونه، پالنه او د اولاد په خدمت کې بوخته اوسیږي، تر ټولو ډیر زحمت تیروي او د ضعیف کیدلو په وجه هم د ښه چلند ډیره مستحقه ده، ځکه چې د خپلو اړتیاو لپاره هغه کار او کسب نشي کولی. پلار خو په بهر وتلو سره څه نا څه کولی هم شي، ځکه یې په حسن سلوک او ښه چلند کې د مور درجه تر پلار ړومبۍ وګرځوله. له مور څخه وروسته یې له پلار سره د ښه چلند کولو درجه وښووله، او له پلار څخه وروسته یې له پاتې خپلوانو سره د ښه چلند او د ښه سلوک کولو حکم ورکه. او په دې کې د خپلوي حیثیت معیار وګرځول چې هر څومره څوک په خپلوي کې نږدې وي هغومره دې ورسره د ښه چلند اهتمام وشي. محدثینو د دې حدیث نه دا مسئله راویستلې ده چې په نیکي کولو او ښه چلند کولو کې د مور حق درې حصې دی او د پلار یوه حصه، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ځله مور وښووله او په څلورم ځل یې پلار وښوده. او همدارنګه محدثینو د دې وجه دا ښودلې ده چې د اولاد لپاره مور درې کړاوونه زلمي، د حمل کړاو، د زیږونې کړاو او د پی ورکولو کړاو. د دې په وجه محدثینو دا خبره په ډاګه کړې ده چې په احسان او ښه چلند کې د مور حق د پلار مقدم دی. که یو سړی داسې وي چې د نیستي په وجه له دواړو سره ښه چلند نشي کولی، نو له مور سره ښه چلند کول مخکې دي. البته په درناوي، تعظیم او ادب کې د پلار حق بیا د مور نه وړاندې دی. همدارنګه حضرت ابي امامه رضي الله تعالى عنه فرمائي أن رجولا قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حق الوالدين على ولدهما قال هما جنتك ونارك رواه ابن ماجه. حضرت ابو امامه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړه چې د الله رسوله د مور و پلار په خپل اولاد څه حق دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې هغوی دواړه ستا جنات او یا ستا دوزخ دی. مطلب دا دی چې تل د مور و پلار په خدمت کې او له هغوی سره په ښه چلند کولو مشغول اوسیږه. ټول ژوند د هغوی د آرام او راحت په اړه فکر کوه، په ځان او مال سره د هغوی په فرمانبرداري کې لګیا اوسیږه. ستا دا عمل به جنت ته د تلو سبب وګرځي. او که تا خدای مکړه د هغوی نافرمانی وکړه، هغوی دې وزورول، پریشانه دې کړل، نو هغوی به ستا لپاره دوزخ ته د تلو سبب وګرځي. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رضا الله فی رضا الوالدین وسخط الله فی سخط الوالدین رواه حاکم. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د الله تعالی رضا د مور و پلار په رضا کې ده، او د الله تعالی نارضایی د مور و پلار په نارضایی کې ده. یعنی که مور او پلار دې راضي وساتل، نو الله پاک به هم راضي وي، او که مور و پلار ناراضه کړل، نو الله تعالی به هم ناراضه شي، ځکه چې الله تعالی د مور و پلار د راضي ساتلو حکم ورکړی دی. کله چې مور او پلار ناراضه کړل، نو د الله د حکم نافرمانی وشوه، چې دا د الله رب العزت د نارضاتیا باعث او لامل دی. همدارنګه حضرت ابي درداء رضی الله تعالی عنه فرمایي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الوالد أوسط أبواب الجنة فحفظ ذلك الباب أو ضيعه.
حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنه فرمایی مال رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه واوریدل چې هغه فرمایل پلار د جنت په دروازه کې منځنۍ یعنی تر ټولو بهتره دروازه ده، نو اوس د هغه په فرمانبرداري کولو سره د دې دروازې ساتنه وکړه یا په نافرمانی کولو سره هغه ضایع کړه. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال ما من ولد بار ينظر الى والديه نظرة رحمت الا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة قال وان نظر كل يوم 100 مرة قال الله اكبر واطيب. رواه البيهقي في شعب الايمان. لحضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله وفرمایل له مور او پلار سره ښه چلند کوونکي اولاد هر کله چې د رحمت په نظر مور و پلار ته ګوري د هر نظر او د هر کتلو په بدله کې الله تعالی هغه ته د قبول شوي حج ثواب لیکي. صحابه و کرامو رضی الله عنهم عرض وکړه که په ورځ کې سل ځله نظر وکړي هم رسول الله وفرمایل هو الله ډیر لوی دی، چاته چې وغواړي هر څومره اجر ورکولی شي، څوک د هغه بندوونکی نشته او هغه ډیر زیات پاک دی، د هغه طرف ته د هیڅ ډول نقصان او کمی نسبت کول صحیح نه دي. په تفسیر دور منصور کې د ابن عباس پر روایت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ارشاد هم نقل کړی دی کله چې اولاد خپل پلار ته نظر واړوي چې هغه ورڅخه خوښ وي نو دی به د یو غلام د آزادولو ثواب عمومي، چې عرض وکړه که څه هم دی 365 ځله نظر وکړي رسول الله وفرمایل الله تعالی له دې نه ډیر لوی دی چې د هغه طرف ته د یو ډول عیب یا نقصان نسبت وکولی شي، یعنی هغه پر هر شي قادر دی، په هر زر کتلو باندې هغه ته د دومره لوی ثواب ورکول هیڅ مشکل نه دی. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایی چې د پلار مخ ته کتل عبادت دی، د کعبې لور ته کتل عبادت دی، قرآن ته کتل عبادت دی، لکم رور سره چې د الله د رضا لپاره ستا مینه وي هغه ته کتل عبادت دی. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل مور و پلار حقوق پر ځای کړو، چې الله رب العزت زموږ نه راضي شي او الله هم جنت ځای کړي په همدې هیله. نو قدر من اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب و. Well,